وکیل سیب ته او د هغه ملګرو ته وکیلانو صاحبانو ته دا یقینداني ورکو چې پی ټی آی کې ستا به ډېر لوی حیثیت وي او دا ټول پنډال له دې خبرې تایید کوي چې کومه فیصله شوې ده نه په دا موږ په خوشحالۍ قبلو ځکه چې وکیل سیب غیر متنازع سړی دی ډېر قابل سړی دی او ډېر ښه سړی دی موږ زړه نه ده ته هرکلی وایو او د ښکلی خان د محمود خان د دې پارټۍ دې پالیسۍ ته موږ په ډېر ښه نظر ګورو چې داسې فیصلې وشي نه په دې یو پارټي نور مضبوطه شي کم چې زموږ زړه مرګري دي کمو خلکو چې محنت کړلې موږ هغو ته هم خیر تاثیر ای غریب عجز دا غزوی راغی او دې ښکلي خان له خپله سي ورکړی زه غریب یم او ما په اووه کیلومتره کې پیدل لارې والي دي او ما نه هېچا نوکري نه راکړې او زما صرف پنځه میاشتې پاتې دي زه ورج کېږم ښکلی خان زه به خودکشي کوم زه د خدای عجز یم دو دوی ته د نن نه مبارک شه او درې ورځې بعد راشه زما نه خپل آرډر والا زه ښکلي خان ته مبارکباد ورکوم چې دا ستا د جنت ګټ هم ده دا ستا د دنیا ګټ هم ده او بل چې زاهد خان کومه خبره وکړه چې پیریانو ته روډونه جوړېږي غرونو ته موږ دغه خلک خو د خدای په مخلوق کې چا نه حسابو وي دا خو انسانان نه دي ګوجر به په ګاډي کې ځي ګوجر به کور کې جوړوي دا خو په یو ځل حالات کې په غلامۍ کې خلک ساتلی دي په تورو تیارو کې خلک ساتلی دي خو زه به دا یو خبره وکړم خلکو وي دا اډامې چې راکم مخالف کوي چې مهنګایي ده هېڅ قسم مهنګایي نشته په ټول پوره وړ کې مهنګایي راغلی رواز په پاکستان کې نه ده وایي ګراني ده قسم په خدای کو ګراني ده چې نن دا خولای نه مه په دې پنډال کې د سره نه ګراني شته او د پی ټی آی ملګري به انشاءالله تعالی دي ورځ تر ورځ به نوي نوي راځي د تښتېدو شان نشته دی ملګرو کوم خلک دي دا یوولس پارټۍ چې وځه شو دي دا څه چې وایي دا بالکل غلطه ده انشاءالله تعالی دي دا حکومت د پاکستان تاریخ انصاف دی دا وو او دا به ان شاء الله تعالی دی زمونږ مشر په سټیټ ناشته زره د خولي خان نه اکثر خپه کیدم زمونږ په دې مشر کې کوم صداقت ته کوم انداب ایمانداری ده پکې زماره په خوله قسم یو په هیڅ چا کی خلک وي خولي خان په تاریخونو کې دروغ نه وایي چې کومه خبره کولای شي درته وایي دا کار به دروغ نه شي کولای وایي صبر به کې ناکام به کې ته ډیرو ملګرو نو کړی شو دي ترقیاتي کارو مو تاسو ته ملګرو تقریرونو ټیم نه ده تقریرونو نو کومه خو ته ترقیاتي کارو تاسو په کې نان کې ټول خبر مو تنخوا پرې دا په پې کې نان کې کوز درې ورځې تقریرو کومه نو لکه هغه ترقیاتي کارو نه خبرې نه ختمي انور علي سي په سوچ کړی د خستلالا او د خولي خان د کارګرګۍ نه متاثر شي او د نن کم پنډال چې ته جوړ کړلې نو زه درته سلام کوم او د زم چې ان شاء الله په دې خپل په سلام ته ډیر زیات خوشاله ان شاء الله ورونو کوګورو د ډیر وخت نه تقریبا سواد چې د پاکستان سره زم شو دی نو درې پنځوس کاله وشو د درې پنځوس کالو نه موږ په ډیر مختلف شکلونو کې خلکو دوکه کړی یو چا د مذهب په نوم دوکه کړی یو چا د خوشحال پاکستان په نوم دوکه کړی یو چا د پښتو په نوم دوکه کړی یو چا د روټي کپڑا مکان په نوم دوکه کړی یو زموږ نه ووټ اصل کړل خپل بیا تللی واپسی ته پوسټ نه کړل د مټي سید احمد ایډوکیټ صاحب ته او انور علي صاحب ته او محمد عالم صاحب ته د ټولو ملګرو ته د دې شکریا ادا کوم چې دې په پی ټی آی باندې او بیا په زموږ په خیستله له په خپل خان او په عبد الله خان دلې باندې اعتماد وکړو د پارټي ته راغلو ان شاء الله دې به زموږ نه زموږ د ورکرانو نه او زموږ دغه نه دې به خوشحالي او ان شاء الله زموږ ټول دغه چې دی دا به دغه یو موږ د خیستله د خپل خان ډېره غټه شکریا ادا کوم چې دې د خپل محنت او دلته کې د پی ټی آی لپاره خپل ژوند وقف کړل او خیستله ادا کړل او نو زموږ د مرګو خبرې وکړي او د وکیل خپل یو ترټی هر سړی چې سیاست کوي چې وي زما سره ګڼ خلک او په ما پسې وروسته زنده‌آباد نارې ویل کېږي د وکیلان چې دي د وکیلان ته په تحصیل کې یو یو وکیل ته د دې جلسې امره خلک ناسي دا یو خبره تاسو ته کوم چې دا وکیل صاحب چې راغلی دا ډېر په غټ محنت باندې راغلی په دې کې ډېرو مشرانو محنت کړی د دې وکیل صاحب دی فارغ هم نه دی دې سیاست ته چېرته دی به افوا دې خو زموږ په شانتي منډې وایي د دا خپل یو مقام دی د دا خپل یو روزګار دی هر سړی دا کوشش کوي چې زه هغه ځای لاړې چې زما پکې عزت وي نو په دې پارټۍ کې نن د هر چا عزت دی
او خپل خاندلې دا خوب د دې علاقې لپاره دریوان اروزه یو پرښتې جوړ شي دي چې هر وخت د دې خلکو ته اویلی بلومي او د خلکو لپاره په زړه کې درد هم دی د درد نه علاوه دومره خدمت کول دا ممکنه نه ځکه چې سړی د مالدار کورنۍ سره تعلق ساتي نو دا په زړه کې بیا د غریب لپاره دومره همدردیانې ډېرې کمی نو زه د دې ټولو علاقې د خلکو نه امید ساتم ان شاء الله چې څنګه دوی زموږ لپاره دا 15 کاله نور محنت وکړو او دې علاقې کې ترقی راوسته نو دغه شان زموږ د علاقې خلکو له هم پکار دي چې دوی زموږ پسې بیا کمپین له ونه ګرځي خو کمپین ولا موږ پخپله باندې وکړو د دو کارونه او د دو اخلاق د دو د خلکو سره مینه د هغې نه دا ثابتېږي چې په ناروان کمپین کې به ان شاء الله دوی ته ضرورت نه وي خو موږ به د دوی لپاره کمپین کوو او ما ته خو داسې هم اندازه ښکاري چې زموږ کمپین ته به هم ان شاء الله ضرورت نه وي خدای یوه خبره تاسو ته مخامخ ولاړه ده چې دلته یو غریب وند کې سړی تاسو ته په غټه کرسۍ کېنولی و او دغه غټ غټ خلک لاندې ناست وو نو تاسو ته په دې تقریر کې زه نور څه وګویم لکه بدلون څه ته وایي وکیل صاحب چې خبره وکړه قانوندان چې به یي بدلون د بدلون خبره همدغه وه چې تاسو ته یو غریب وند کې سړی په یو کرسۍ کېنولی و نور زه تاسو ته په تقریر کې د کارونو څه وضاحت وکړم یا د چا د غیبت څه زه وضاحت وکړم زما وروڼو ټول هر سړی پوه دی هر سړی په قانون هم پوهېږي او په کارونو هم پوهېږي او په بدلون هم پوهېږي که د دې علاقې مشران دي هغو همیشه دا قوم په یو داسې تیاره کې ساتلی دی چې د هغې مثالونه موجود دي او تاسو ټول په دې ګوایې ځکه زه دا خبره ځکه نه شم کولی دا ټول الحمدلله زمونږ هغه برسټران وکیلان صاحبان ټول ایجوکیټر خلک ناست دی دا ټول په دې خبره ګواه دي چې دا قوم چا په تیاره کې پاتې کړلی ولې پاتې کړلی ما 40 کاله عمر دی تر اوسه پورې ما په سیاستو کې حصہ نه اخیسته زما خپل یو سوچ دی او هغه سوچ دا دی چې کوم ځای کې عزت ما ته میلاویږي زه هغه ځای ته ځمه ما چې په دې پارټي کې شمولیت کوو تاسو یقین وکړئ چې ما کله دا خبره وکړه او په 1 منټ کې دننه محمود خان زمونږ خپل وزیر اعلی صاحب هغه په خپله زمونږ حجرې ته راغی وایي تاسو ولې راځئ زه به په تاسو پسې درځم زه ما سره د امریکې ویزه شته د الله پاک شکر دی د انګلینډ ته زه دغه شان کې ځم راځم ما د وروڼه او ملګري دا ګوري زه په هیڅ لالچ دې پارټۍ ته نه یم راغلی زه صرف او صرف د عزت لپاره دې پارټۍ ته راغلی یم هغو ټولو ته په پاکستان تحریک انصاف کې په شمولیت باندې هرکلی وایم او دا ورله امید او تمه ورکوم چې ان شاء الله ته به چرته هم نه خفه کیږي ځکه دا د غیرتمندو خلکو پارټي ده او ته به ان شاء الله همیشه په دې کې ان شاء الله عزتمندو بنیادي سہولیات چې کوم دي چې پاره کې صحت دی پاره کې تعلیم دی او د هغې سره چې کوم دی نو روزګار دی د هغې سره سره چې کوم دی نو انصاف دی عزتمندو یو سړی چې کوم دی له دې نه سترګې پټوي نو زه به هغه ته چې کوم دی نو وایم چې دا سړی ړوند دی نظر نه لګي چشمې والا اغوستل پکار دي نو زما وروڼو ان شاء الله زه نوراني خان ته دا وایم چې په تارک انصاف کې بستا ښه عزت ان شاء الله او سره ستاره خاندانه ته به زمونږ نه خفه نه شې ان شاء الله زمونږ خپل خاندنې او ته وزیر اعلی صاحب دی نو هغه ډېر مخلص او یو ښه خلک دی.